د هرات د ولایتي شورا ځینې غړي نیوکه کوي چې د دې ولایت محلي اداره د فساد په مخنیوي کې ناکامه ده. دوی یاده اداره د فساد د مخنیوي په برخه کې بې پلانه ګڼي. د هرات د ولایتي شورا مرستیال وایي چې د هرات په حکومتي ادارو کې په پراخه کچه فساد شتون لري. نوموړی وایي د فساد په لمنځه وړنه او د ځمکو د غصب په برخه کې یو سلنه کار هم نه دی شوی. فساد اداري در تمام ادارات وجود داره. هیچ کس مانی جلوگیری از فساد نشده. کل اداراتی که امروز در ولایت هرات است فساد موجود است و تا حال هیچ نوع تاثیراتی در کاهش فسادی داری در ولایت هرات. د ولایتی شورا دا غړی په دې اند چې د هرات په ولایت کې چې کومې پرمختیایي پروژې پلی کیږي هیڅ قرارداد یې شتون نه لري. اکثریت قراردادهایی که امروز در پروژه هرات است به هرات وجود نداره. شما رسانه های عزیز خبر نداره اکثریت قرار. چی پروژه های بزرگ چی پروژه ما مشکل کلانی که امروز داریم قرارداد وجود داده شخص قرارداد کننده امروز شناخته نمیشه. یک قرارداد به نام احمد گرفته میشه به 7 نفر دیگه واگذار میشه. نفر هفتم یا به دبی است یا به ترکیه است یا به کابل است یا به جن. نفر اصلی شخص قرارداد کننده تا ال حکومت وحدت ملی شما خودی نشناخته. مگر د هرات ولایتی اداره وای چی د فساد په مخنیوي کې د پام وړ هڅې کړي. هرات د والی ویاند وای حکومت د فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې خپل تګلاره لري او د همدې لمخې ګام پورته کوي. ما در سال گذشته موفق به این شدیم که حدود 200 تن است کارمندا، مدیرا، مامورین، کسانی که به گونه مرتبط بودند در موارد فساد اداری. در بین از اینا حتی رؤسای ادارات دولتی هم شامل هستند. ما اینا را از طریق سازمانی محترم مورد پیگیری قرار دادیم و در سال روان این روند به گونه جدی پیگیری خواهد شد. تقاضای ما از شهروندان، تقاضای ما از نمایندگان محترم شورای ولایتی، تقاضای ما از رسانه های محترم ای هست که در این پروسه ما همکاری کنند. لبل خوا د هرات په ولایتي اداره کې د فساد د شتون په باب ګونګوسی شته. د ځینو په باور د دې ولایت په ادارو کې سرپرستانو د فساد پر وړاندې مبارزه کمرنګه کړې. د دوی په اند د هرات په ولایتي ادارو کې د سرپرستانو شتون د فساد سره مبارزه سخته کړې. فساد د مرکزي حکومت پر وړاندې ستره ننګونه ده چې پر وړاندې مبارزه د ملي وحدت د حکومت له لومړیتوبونو ګڼل کیږي.